بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز سامین و ناظرین کرام لکڅنګ تو ټول تک پاتہ د ډیسټریکټ کورم کې کوم د ټیچرانو اندهنو قاتل شیو او هغه څوک سبوتا خاتم شیو او هغه سکولونه چې کوم باندو هغه سبو خلصیدل او مدیر افسوس کو چې حکومت غیر موینه مدد پورې د سکولو بندول نن بل نوټیفیکیشن وکړلو نو دا د دغې لکې د تعلیم دپاره ډېر زیات نقصان دې فیصله دی ویل اټس آلریډي میټریک کوم اگزام دی هغه ډسټرب شوی دی او هغه نه سوا د ایجوکیشن څوره نظام دی هغه خراب شوی دی ټولې لکې کې نو که دوی غوښتی چې د ټینشن ریلیز شوی وی د ټینشن ختم شوی وی نو په کار دی چې سبونه دوی سکولونه خلاص کړي وی نو سکولونه چې کله خلاص شي دوی سره اټومیټیکلی 70% کوم خلکو کې ټینشن دی هغه ختمېدلو نو دوی غیر مهینه مدد پورې سکولونه بند کړ دی نه مطلب دا دی چې دوی دغې علاقې کې مزید ټینشن انکریز کول غواړي و دی نه نور حالاتو خرابولې کوشش کول دي دا نو مو حکومت ته دا اپیل کوو چې تاسو سکولونه خلاص کړئ انشاءالله د قوم مشران د دغه قوم نوجوانان هغه به کوشش کوي هغه خپل کوشش کې لګیا دي څه لکې کې امن راشي و هیڅکله داسې ناخوشګواره واقعا منظرې عام ته رانه شي نو مو دا ټول قوم نه دا اپیل کوو چې هغوی د هم د سرکاری چې څوره اډمنسټریشن دی هغه نه دا مطالبه وکړي چې سکولونه د زر تر زره خلاص شي او 3G 4G انټرنیټ سرویس چې هغه امن کې یو کردار ادا کولی شي لکه څنګه هغه نیګیټیو کردار دی همداسې هغه پازیټیو کردار دی او بله خبره دا ده چې دلته په چنار کې دوه یونیورسټیو کیمپسز دي یا هغو ایجوکیشن خطرناک حد پورې ډسټرب شوی دی او طلباو ته ډېر غټ نقصان دی نو نن سبا دا ورکې خو داسې ته نه شي کولی چې مستقل لیول باندې ته انټرنیټ بند کړي یا که بند کو دوه غنټو ته بند کړه درو غنټو ته بند کړه 24 غنټې ته بند کړه داسې خو نه شي کېدی چې ته هفتو هفتو انټرنیټ ته بند کړې وي 3G 4G سرویس ته بند کړې وي خلک بهر دي هغوی خپلو فیملي سره بتې کوي و هغه نه سوا طلبا دي هغوی سټډي کوي ټول ایجوکیشن سیسټم ډسټرب شوی دی د حالاتو نه چې څوره غټ نقصان طلباو ته ورسېدو دوی رهي چوتا نه دی رسېدلی موږ دا پر زور مطالبه کوو چې 3G 4G انټرنیټ ته بحال کړلی شي د میټریک اگزام ته بحال کړلی شي او ورسره کومي چټیاني دی اناونسمنت شوی دی هغه د خاطر کړلی شي او زر تر زره د حالات نارمل حالاتو ته بوتللی شي او کوم دهشتګردي کوم فسادګردي ټولو ته پاته دی چوک د فساد والا ویډیو کوي هغه د ارزو نه کوي ته لاس انټرنیټ او ته بانډ کې هغه خپل فساد والا ویډیو کوي هغه د کلیوم کوي هغه خطر نه سیانه هغه خو تو آرام سه خو خوان سه پرې خلی دي هغه کسان تو پرې خلی دي هغوی په خلاف دی څه قسم څه کوروای نه کوي نو موږ دا مطالبه کوو چې څوک هغه ذمه دار خال دي چویا دا کروای کړی دی هغوی په خلاف د سخترین اقداماتو چات شي او هغوی ته د قرار واقعي سزا ورکړل شي شز دی د هغوی بندول څه دی دایمو نسلونو ته بهی دی مو دغه مقصد دی چې ته دغه علاقې کې مزید دهشتګرد پیدا کوي دهشتګردو امجګو جوړوي دا وطن چې کله تعلیمي نظام ته بند کو تعلیمي ادارې ته بند کی د دې مقصد خدای چې ته دهشتګردو ته مزید مقاومت کوي سلام